زاد دې کلی یو مشر ملک اتم ګل اجي ته خاص کوم چې غرا شو زمنګ مشر ته په کوټ په خپل سر السلام علیکم زه شکر گزار یم د علی خان صاحب د خپل خان جی حاجی ګل بادر او حاجی اتم ګل صاحب چې موږ له دعوت راکو موږ سره شمولیت اختیار موږ باندې اعتماد او اعتبار وکړو چې تاسو سره په لار ځو یقینا دا موږ لپاره هم ډېره د فخر خبره ده چې خلک ورو ورو په دې پارټۍ باندې اعتماد او اتفاق لري چیرې دا د وطن لپاره د خیر کار کوي او مستقبل کې به هم دا د دې علاقو د خیر ښېګڼې کار دی که د ویزو سره خو ګوره ډېر زور د مشرانو تعلقونه خو د بدقسمتۍ د وجې کېدای شي او زموږ د ناراستۍ د وجې او کمزورۍ د وجې موږ نه پاتې او زه یقیني دا دغه لرم خو کله هم چې څه خبره راشي نو موږ ضرور د دې علاقې باره کې خبره کوو یو موقع د الله زور ستا نه چې کله موږ ته موقع ملاو شوی او په دې علاقو کې حالات یا د کار مناسب نه و یا هغه موقع نه ملاوېده چې په دې علاقو کې هغه کار وشي نو هغه شانې موقع موږ ته نه ده ملاو شوې چې یاره هغې غټه وجه دا ده چې کومو علاقو کې بدامي یا کار پکې نشي کېدلی هغه علاقې ته افسران نشي تللی نه د هغه علاقو سروې کېدای شي خو یو ځل لکه ډېره موقع چې کومه ما ته ملاوېده په دې 2014-15 کې ما خلې 15 کې نو ما باقاعده د دې علاقې دپاره یو د بجلۍ لاین د ویزو دپاره واچ چې د مین لاین سره لاړ شي او دوی ته لږه فایده ورځي نو خو په دې ټول قوم کې یو کس ما له راغلی نه چې ما سره کښېني او مشورت را سره وکړي او د خپلې علاقې بغیر یو زما څلور پنځو مرګونو نو هغه هم دا هغه زیات کړ انجری میگان اگر راضی دا مو سره په دوه مشران ته نو کومه کشران چې کوم دی او او هغه راضی مې سره کلی خپل مسلې را سره بیان کړي نو هغه خپل مسلې را وي خپل مسلې را بیان کړي یو اکثر د سي چې یا به څوک جیل کیو یا به دا واقعات دلته دې علاقو کې دا مسلې زیاتې وي نو یو داسې خو ډېر مسله زما سره دوه درې ملګري دا زیات تر ما سره د جیل ملګري شوي دي سره د امداد میسر دا زما د جیل ملګری دی زه ورځ جیل ته لاړم دا امداد جیل کې نو ما ورته لکه ولې جیل کې زه د ویزې یم او دغه شان جیل کې هغه ته مې وویل راشه دله ضمانت وکړه جیل اخلاص بل یو ورځ لاړم بل یو میسې به هغه جیل کې داسې روزانه مقدمات یو ورځ په کې داسې واقع وشو چې یو سپین ګیری بابا راغلی او ما سره ودره کې 2003 زامنې جیل کې اکثر به د خلکو د خپلې مسلې را وړلې خو چې کوم سړی خپله مسله را وړي خو موږ ته را ورسي چې رې نه وړي نو موږ ته را رسي نه موږ ته خو یې بل څوک نه وي خو هر سړی خپله مسله را وړي هغه ما سره هلته کور کې وفات کور کې را سره وفات شو دوی ته به پته دی څوک به پېژني ما ته خو یې پته نه لګي څوک یو سپین ګیری و دې علاقه کې ما اوس ځانه تپوس هم وکړو چې بابا څوک ما موږ به دا تپوس نه کړو چې ته د کم کلي او د کم ځای خو بس راغلی او کار را تول او کار نو له فل فور وکړو نو هغه د هغه بچي ما خلاص کړو خو بیا د هغه په مرګ باندې لکه په مرګ مې داسې خلاص کړ چې د هغه امبولینس ته مې وخېږو یو دوه ورځې پاتې خبره دا ده چې یو سړی ما له راشي خو کار به ولا وکړم چې کار رانه شي ما نه ګیله لري زه ستا ګیله په سر سترګو تاسو ته هم خلک راشي دروغ او دړکې مړکې د توکي او قوموالي در ته مخکې کړي چې دې ځای به دې ځل به د ویزې د قوم دا فلې یو فلانې نه هغوی ته پته ده چې دا جوړېږي هم نه خو بیا هم ستاسو کومه د ووټ غټ عیسه چې دا هغه د هغې نه رابېله شي او چې رابېله شي بیا دا د ویزې زموږ ملګري داسې دي چې چالې ووټ نه وي ورکړي د هغه حجرې ته ډو سره ورځي نه پښتو لري غیرت لري او یا څه نه څه سره ته ونه وایي خو زه خو دا کار نه کوم مله خو چې هر څوک راځي ورته هم راځه دروازې کولاو څنګه چې شهزاده په وخت کې دروازه کولاو وه څنګه چې زما د پلار په وخت کې دروازه کولاو وه اوس هم هغه دروازه کولاو ده بنده نه ده ما یې تر کوډه ښه مثال وي
مورکوټه مثال مې درته ویل چې بابا راغلی او ما سره ناسو ډیر قدرمن ډیر درون ډیر درون خوې والا سپینګری بس هغه دا غل نصیب نو شو سار دغه خدا خلک وختي پاسې بابا هم سار وختي پاسې دلی نو جواب یې کړی و غالب ته چې خور نه لاړ شمال کاوه راوړه زما والده وختي پاسې سار مونږ جمع لا مونږ ټیم کې پاسې هغې ولا کاوه پخ کړی و څنګه چې کاوه څکلی و په ځان یې څادر رړولی بس هلته لږ ساعت پاس چې هلک آواز ورکړی چې راشه چای وڅکه بس هغه آواز نه ورکړی چې خوځولی او وفات شو بیا ما سار د الکانو زه راپاسولم امبولینس مې راوستو ګاډي کې مې واچولو ډیس تمیل کسان پرې ده له والد یې وفات شوی نو داسې اکثر واقعات هم شوي دي مونږ سره مقصد د خبرې دا دی چې تاسو هغه دا نور ملګري راشي هغه اوږد تقریر درته وکړي جنډې سره برګې شینې راوړي بس بیا وروسته یا نه دې جنډې او نه هغوی په خپله دا اوس دې ملګري خبره وکړه چې د ویزو څومره د ویزې چې دی مونږ به په طور قام خبره وکړو به یو کور یا د کلي خبره نه کوم بابا خبره لږه په زړه باندې واخیسته خو مونږ به طور قام خبره کوو چې یاره هغه یو قام یو ملګري له شپږ شته اووه سوه ووټ ورکړی څلوېښت سره ووټ ورکړی یو له یو ووټ ورکوي ضرور به واقعیت همدغه شانتي چې بیا د خلکو توجه کم وي هغه طرف ته چې کوم طرف ته ووټ نه ملاوي نو ځان څنګه چې تاسو نن دا مونږ سره مرکه کړې ده او مونږ سره دا خپل ځان هم راسره شریک و یقینا چې روان وخت کې څنګه چې مونږ تاسو ته د ویزو ته فیډر کړی روډ هم دله کړی مستقبل کې همدا کارونه چې مونږ هغه علاقو کې کوو تاسو لیم کوو السلام علیکم.